نظر په ډیر تفصیل سره لوستل شو. دا یو قوي او مستقیمه نیوکه ده چې د پاکستانی استخباراتو ISI په اړه د قومي لوبو پراکسی جنگونو او د افغانستان په داخلي چارو کې د لاسوهنې په اړه ده. واقعیتونه او تاریخي زمینه پاکستان په سیمه کې د اسټریټیجیک ډیپت پالیسی لاره لپخوا راهیسې په افغانستان کې نفوذ ساتلی دي. دا پالیسی د هند په وړاندې د بافر زون په توګه افغانستان کارول، د طالبانو او نورو ډلو ملاتړ او د قومي ویشونو ډیوایډ اینڈ رول کارول شامل دي. دا خبره ډېری معتبري سرچینې لکه د لویدیچو استخباراتي راپورونه، کرایسس ګروپ او نور تاییدوي چې ISI په بلوچستان او پښتونخوا کې د قومي مشرانو او ډلو ترمنځ لاسوهنې کړي ترڅو خپل نفوذ وساتي. قومي شخړې، اچاکزای، نورزای، منګال، جادران وغیره دا ډول شخړې په پښتون قومونو کې له پخوا شتون لري د ورونو ترمنځ د جمکې نفوذ او قدرت لپاره. خو بهرني لوبغاړي پاکستان، پخوا شوروي او امریکا تل دا شخړې د خپلو ګټو لپاره کارولی دي. د بیلګې په توګه په بلوچستان کې د اچاکزای او نورو قومونو ترمنځ نشته ثبت شوي دي او ډیر وختونه استخباراتي لاسوهنې ورسره تړلې بلل کیږي. د پخوانیو اردو او اربکیانو موضوع دا یو حساسه موضوع ده. ډیر افغانان چې د جمهوریت نظام سره یوځای وو اوس د طالبانو په وخت کې له ستونزو سره مخ دي. کچېری جینې کسان د پاکستانی اړخ لخوا استخدام کیږي او د اردو سرتیرو په نوم کارول کیږي نو دا به د بدنامي کمپاین وي. خو دا هم حقیقت دی چې داخلي قومي او سیاسي ویشونه د طالبانو مخالفینو او ملاتړو ترمنځ هم شتون لري او بهرني قوتونه یې اسانه کوي. محمود خان اچاکزي او سیاسي ډلې محمود خان اچاکزي د پښتونخوا ملي عوامي پارټي مشر دی چې په پاکستان کې د پښتنو حقوقو لپاره قوي غږ لري او د پوجي تاسیساتو اسټابلیشمنت سخت منتقد دی. هغه ډیر وختونه د پاکستان په پالیسیو نیوکه کوي او د پښتون قومي یووالي خبرې کوي. ستاسو اشاره ورته د پنجابي پوج پر لاسونو ممکن د هغه د جینو ملاتړو په اړه وي، خو هغه عموماً د پاکستانی پوجي نفوذ ضد بلل کیږي. د فضل الرحمن JUIF ګوند سره هم د طالبانو اړیکې له پخوا شتون لري، خو اوس مهال هغه هم د پاکستانی پوجي عملیاتو په اړه نیوکه کوي او د افغانستان سره د اړیکو د شه کولو خبرې کوي. دا شی چې حتی د پاکستان دننه هم نظرونه یو شان نه دي. عمومي انجور پاکستان هواړي په افغانستان کې دواړه لوري حکومت او مخالفین تر کنټرول لاندې ولري. دا یو کلاسیک استخباراتي تاکتیک ده خو په عمل کې ناکامه شوه. د 2000 کال وروسته طالبانو خپل لارې ونیولې او اوس پاکستان له TTP او نورو ډلو سره ستونزې لري چې دا د پراکسی پالیسی عکس العمل دی. حقیقت دا دی قومي ویشونه او شخصي ګټې په افغانستان او پاکستان دواړو کې شتون لري. بهرني لاسونی پاکستان، ایران، هند او نور دا ویشونه لا زیاتوي. جمهوریت ملي اردو او ملي یووالي ته زیان رسول اسانه دي خو بیا رغول ډیر سخت. افغانستان ته د تلپاتې سولې لپاره داخلي قومي مشران باید خپل شخړې کمې کړي او ملي ګټې ته لومړیتوب ورکړي، نه دا چې بهرنیو لوبغاړو ته چانس ورکړي. دا نن اڅکزي په نورزي، سبا نورزي په اڅکزي لوبې له پخوا را روانې دي او یوازې افغانانو ته تاوان رسوي. ستاسو اندیشنې د ډیرو افغانانو اندیشنې ده، خو حل یې یوازې په داخلي یووالي او هوښیاري کې دی، نه په لا زیاتو شخړو کې. که نور تفصیل یا امت Strategic Depth پالیسی پاکستان پوج او استخباراتو ISI یو مشهوره او اوږد مهاله Strategic Doctrine ده چې د افغانستان په اړه کارول کیږي. ساده تعریف استراتیژیک ایماق په پوجي اصطلاح کې هغه جوړوالی یا فاصله ته ویل کیږي چې یو هیواد خپل مهم شارونه، فابریکې، پوجي اړه او نفوذي مرکزونه د دشمن له برید څخه لرې وساتي. پاکستان لپاره دا مفهوم ده دی چې کله هند سره جګړه وشي له ختیځ څخه برید نو پاکستانی پوج به شاته شي. په افغانستان کې ځان تنظیم کړي او له هغه ځای دوام ورکړي. په دې معنی چې افغانستان باید د پاکستان لپاره یو بفر زون یا دوست تابع رژیم ولري ترڅو پاکستان جوړوالی ولري. تاریخی شالید اصلی اقورین دا نظریه په 1990 لسیزه کې د شوروي له یرغل وروسته ډیره پیاوړې شوه. جنرال ضیاء الحق او وروسته جنرال حمید ګل او نورو پوجي مشرانو دا پرمخ وړه. پاکستان غوښتل چې په کابل کې یو دوست رژیم لکه طالبان وي چې هند په افغانستان کې نفوذ ونه لري. پاکستان ته د استراتیژیک شاتګ ځای ورکړي.
د پښتون قومي ناشنلیزم کوم کړي د اسلامی نظریه په کارولو سره عملی اړخونه د طالبانو ملاتړ پاکستان په 1999 لسیزه کې طالبانو ته هر اړخیز ملاتړ وکړ چې په افغانستان کې واک ترلاسه کړي دا د استراتیژیک ایماق یوه برخه وه د کوسلی اکشالن گوینګ بیک حتی کله چې پاکستان له امریکا سره په جګړې ضد ترهګري کې ملګری شو خو په پټه یې له طالبانو سره اړیکې ساتلې موخه د هند نفوذ کمول د ډیورنډ کرښې ساتل او په لویدیځ پوله کې امنیت اوسنی وضعیت او انتقادونه ډیر تحلیلګران وایي چې دا پالیسی اوس ناکامه شوې ده طالبانو واک ته هله رسیدو وروسته 2021 کې پاکستان ته استراتیژیک ایماق ورنه کړې برعکس TTP پاکستانی طالبان په افغانستان کې پناه موندلې او پاکستان برید کوي پاکستان او افغانستان اړیکې خرابې شوې سرحدي نشته زیاتې شوې دا پالیسی د افغانستان په داخلي چارو کې د لاسوهنې لامل ګڼل کیږي چې افغانانو کې ضد د پاکستانی احساسات زیات کړي په لنډه توګه استراتیژیک ایماق د پاکستان پوجي تاسیساتو لپاره یو دفاعي ډیپلوماټیک ستراتیژي و چې افغانستان یې شاتګ جای ګڼلی خو په عمل کې یې سیمې ته ډیر تاوان رسولی او اوس د پاکستان لپاره هم ستونزې جوړې کړې د ډیورنډ کرښې ډیورنډ لاین د افغانستان او پاکستان ترمنځ نړیواله پوله ده چې اوږدوالی یې شاوخوا 2440 کیلومتره یا 16440 میله دي دا کرښې د ایران له پولې څخه پیل او د چین تر پولې پورې رسی تاریخي شالید په 1893 کال کې د برطانوي هند د بهرنیو چارو وزیر سر مارټیمر ډورانډ او د افغانستان امیر عبدالرحمن خان ترمنځ لاسلیک شوه دا تړون د برطانوي امپراتورۍ لپاره د سترې لوبې ګریټ گیم په چوکاټ کې شوی وو چې د روسیې او برطانیې ترمنځ په سیمه کې نفوذي سیالي وه هدف د برطانوي هند او افغانستان ترمنځ د نفوذ ساحې جلا کړي او د پښتنو قبایلو سیمې په دوه برخو وویشي دا تړون یوازې په یوه پاڼې کې وو او ډیر لنډ وو وروسته په 1893 کال کې ګډې سروې شوې او کرښې نشا شوې پس تموچی تاریخي کې د انګلو افغان تړون سره یې بیا تایید شو ولی شخړه ده افغانستان دا کرښې په رسمیت نه پیژنې دلیل یې دادی چې دا تړون د استعمار په وخت کې د فشار لاندې شوی او د پښتونستان رپنو میماشته جمکا یې په دوه برخو ویشلې افغانی 216 کال رحمه یې حجبری خرشه ده او د پښتوبان ګرادا بل انرژي الک رسنی راهي سے یې ساتي دي اوسنی وضعیت دا کرښې تل د شخړو قاچاق او پوجي نشتو لامل ګرځیدلې په وروستیو کلونو کې 2200 کالی 2254 د TTP پاکستانی طالبان له عمله د پوله په اوزدو کې نشته زیاتې شوه او پاکستان څو ځله په افغان اړخ بریدونه کړې دي دا کرښې د سیمې لپاره یو تاریخي زخم ګڼل کېږي چې د دواړو هیوادونو اړیکې یې پیچلې کړې دي ډیر افغانان او پښتانه یې د استعماري پاتې شونې په توګه ګوري د پښتونستان غوښتنه پښتونستان ډیمانډ یو تاریخي او سیاسي موضوع ده چې د پښتون قوم د یووالي او خپلواکۍ په اړه ده دا غوښتنه په عمده ډول د ډیورنډ کرښې له عمله راپورته شوه ساده تعریف پښتونستان هغه تصور دی چې ټول پښتون میشت سیمې چې اوس په افغانستان او پاکستان ویشل شوی په یو متحد خپلواک یا خپلواکه سیمه کې راټول شي دا سیمې په لاندې ډول دي په پاکستان کې خیبر پښتونخوا پخوانی NWFP پخوانی قبایلی سیمې فاټا او د بلوچستان جینې برې په افغانستان کې پښتون میشت ولایتونه کندهار ننګرهار پکتیا او نور تاریخي شالید 1839 کال کې د ډیورنډ کرښې له ویش وروسته پښتانه په دوه هیوادونو ویشل شول په 1947 کال کې د هند ویش پر مهال بنو قرارداد بنو ریزولوشن شو په دې کې باچا خان عبدالغفار خان فقیر EP او نورو مشرانو غوښتنه وکړه چې پښتنو ته د خپلواک پښتونستان انتخاب ورکړل شي نه یوازې هند یا پاکستان افغان حکومتونه له ظاهر شاه داود خان او وروسته کمونیستي رژیمونو تل دا موضوع ملاتړ کړي او پاکستان ته یې ننګونه کړي جینو وختونو کې یې لوی افغانستان یا په پاکستان کې د پښتونستان خپلواکي غوښتلې د غوښتنې ډولونه 1
بشپړ خپلواک پښتونستان یو نوی خپلواک هیواد جوړ شي. 2. په پاکستان کې لوړې خپلواکي د پښتونخوا لپاره ډیره اوټونومي یا فدرالي حقوق. 3. له افغانستان سره یوځای کول جینې افغان پښتانه دا غواړي. اوسنی وضعیت دا غوښتنه په رسمي ډول کمه شوه خو احساساتي او سیاسي توګه لا هم شتون لري. په پاکستان کې پښتون تحفظ موومنټ PTM د پښتنو حقوقو لپاره کار کوي خو د پوره خپلواکۍ پر ځای د عدالت امنیت او ضد تبعید خبرې کوي. طالبانو واک ته رسیدو وروسته 2021 دا موضوع بیا راپورته شوه خو ډیر وختونه د پاکستان افغانستان شخړو TTP پولې نشته سره تړلې ده. مهمه نکته ډیر پښتانه اوس د اقتصادي پرمختګ تعلیم سولې او حقوقو په لټه کې دي نه په جلاواړي. دا موضوع د دواړو هیوادونو اړیکې پیچلې کړي او ډیر وختونه بهرني لوبغاړي پاکستان افغانستان او نور یې خپل ګټې لپاره کاروي. پښتونستان یو تاریخي زخم ګڼل کیږي چې د قومي یووالي احساس راپورته کوي خو په عمل کې د سیمې ثبات ته ډیر تاوان رسولی دی. باچا خان عبدالغفار خان 990 بخش 9 میلیون 88 دو پشتنو یو لوی قومی مشر سیاسی فعال او دو عدم تشدد نان وایلنس یستر مدافع و. هغه په سیمه کې دو فرنتیر گاندی یا بادشاه خان په نوم هم شهرت لري. عمده رول او کارونه خدایی خدمتگار غورجنگ خدایی خدمتگار په 9 دو بستکال که یه تأسیس کرد. دا غورجنگ دستور گردی و پنوم هم یادیجی دا یا عدم تشددی ضد استحماری او طولانیز اصلاحی حرکت و 14 زرو سخه دیر غری دارلودل هدفی و پشتانه لجهالت توتریخوالی او قومی شخرو سخه رابسی تعلیم خاصکار پشتانو شجغل پاره وده ورکری او دو برطانوی استحمار پورنده سولیز مقاومت وکری. دو مهاتما گاندی سر ملگرتیا هغه له مهاتما گاندی سره نوژده ملگری و او دو هندی ملی کانگرس سره یوجای شو. دوباره دو برطانی پورانده دو عدم تشدد للار مبارزه کوله. دو پشتونستان غشتنه. په 8,643 کال که یی دو بنو قرار داد. بنو رزولوشن میلاتر بکر. پکه غشتنه شده و چه پشتنوت دو خپلواک پشتونستان انتخاب ورکرل شی. نده چه په هند یا پاکستان که شامل شی. هغه او ملگروی 2,643 کال رفرندم بایکات کرد چه NWFP خیبر پشتونخوا پاکستان سر یوجای شی. لخپلواکای وروسته هغه پاکستان ته وفاداری اعلان کرده خود پشتانو حقوق و تعلیم او عدالت لپاره یی مبارزه دوام بکر. لحمده عمل دیر زله په پاکستان که زندانی شو. هغه تل دو پشتون قومی و والی شجو حقونو او سولیز جون خبره کله. میراث باچا خان دو پشتنو لپاره یو سمبول دی چه شیعی پشتانه کلیشی د توتریخوالی پرجای د تعلیم اصلاحات او سولیز مقاومت للاری پر مختگ وکری. هغه په 9,967 کال که وفات شو او دو وصیت سر سام په جلال آباد افغانستان که خاروت هسپارل شو. هغه دو پشتون تاریخ یا مهم شخص دی چه د استعمار ضد مبارزه قومی بیداری او طولانیز و اصلاحات لپاره ی جون تیر کرد. ترننورجه پاره د PTM پشتون تحفظ مومنت به تیر غورزنگون تر دیره حد لحقه الهام اخلی که قواری دو بنو قرارداد بنو رزولوشن یا دو پشتونستان قرارداد په 21 جون 1946 کال کې په بنو دو اوسنی خیبر پښتونخوا په بنو شهر کې تصویب شو. دا یو مهم تاریخی فیصله و چې دو پښتنو مشرانو لخوا د برطانوي هند په ویش پارټیشن په محل شوه. عمده تفصیلات وقت او جای 21 جون 1946 له هند ویش څخه 7 اونی مخکې مشران خان عبدالغفار خان باچا خان خان عبدالصمد خان اچکزی ډاکټر خان صاحب خان عبدالجبار خان فقیر اپی میرزلی خان خدای خدمتگار غورجنگ غړي د NWFP نارث ویسٹ فرنټیر پروینس ولایتي اسمبلی غړي او قبایلی مشرانو په لویه جرګه کې ګډون وکړ. د قرارداد عمده غوښتنې برطانیا باید پښتنو ته د خپلواک پښتونستان انتخاب ورکړي نه دا چې یوازې د هند یا پاکستان ترمنځ انتخاب ورکړي. پښتونستان باید ټول پښتون میشته سیمې د برطانوي هند په وارسټ پای پر پمتا قبایلی سیمو او بلوچستان کې په بر کې ونیسي. دا فیصله وایي چې پښتانه نه هند غواړي او نه پاکستان بلکې خپل آزاد او خپلواک هیواد غواړي.
دا هیواد به په اسلامی اصولو، جمهوری نظام، برابری او ملی عدالت باندې ولاړ وي. زمینه او نتیجے دو 1946 کال په جولائی کې برطانیې په NWFP کې ریفرنډم ټول پوښتنې وکړه چې خلکو ته یوازې 2 انتخابونه ورکړل شوي وو، هند یا پاکستان. باچا خان او خدای خدمتګارانو دا ریفرنډم بایکاټ کړه جکه چې د خپلواکي انتخاب پکې نه هو. په نتیجه کې NWFP پاکستان سره یو ځای شو، خو دا قرارداد د پښتونستان کوښتنې یو سطر سمبول شو چې تر نن ورځې پورې په پښتون قومي سیاست کې یادېږي. مهمه نقطې دا قرارداد د برطانوي استعمار په وړاندې د پښتنو د ځان ټاکلو حق سیلف ډیټرمینیشن غوښتنې وو، خو برطانیې او مسلم لیگ د پاکستان جوړونکي دا رد کړه. باچا خان وروسته پاکستان ته وفاداری اعلان کړه، خو د پښتنو حقوقو لپاره یې مبارزې دوام وکړ. دا یو له هغو مهمو پیښو څخه دی چې د ډیورنډ کرښې پښتونستان او د پښتون قومي هویت سره تړلې دی. د بنو قرارداد د بنو پریکړه د پښتونستان قرارداد په 2021 جون 1947 کال کې په بنو کې د لویې جرګې لخوا تصویب شو. دا یو لنډ او مستقیمه سیاسي پریکړه وه. د قرارداد اصلي متن لنډیز او عمده برخې. د قرارداد بشپړ اصلي متن په ډیرو رسمي اسنادو کې په پښتو کې شتون لري، خو عمده او مشهور محتوا یې دا ده: پښتانه نه له هندوستان سره یو ځای کېدل غواړي او نه له پاکستان سره. پښتانه خپل آزاد او خپلواک پښتونستان غواړي چې د هغه نظام به په اسلامی اصولو، جمهوریت، مساوات، برابرۍ او اقتصادي انصاف باندې ولاړ وي. دا پریکړه په لویې جرګې کې د قاضي عطا الله خان لخوا وړاندې شوه او د باچا خان، عبدالصمد خان اڅکزي، فقیر AP او نورو مشرانو لخوا ملاتړه شوه. مهمه ټکي: برطانیه ته غوښتنه شوې وه چې په راتلونکي ریفرنډم کې د خپلواک پښتونستان اختیار هم اضافه کړي، نه یوازې هند یا پاکستان. ټولو پښتون میشتو سیمو NWFP قبایلی سیمې او بلوچستان برخې ته اشاره شوې وه چې یو متحد خپلواک هیواد جوړ شي. دا پریکړه د برطانوي 3 جون پلان رد وه. یادونه: بشپړ اصلي پښتو متن په هغو وختونو کې د اشاعت سرحد خلیق صاحب لخوا چاپ شوی وه، خو په انټرنیټي سرچینو کې عموماً همدا لنډیز او اصلي جملې راځي. دا یو تاریخي سمبول دی چې د پښتون ځان ټاکلو حق سیلف ډیټرمینیشن غوښتنه کوي. د باچا خان عبدالغفار خان جینی مشهوره ویناوې او اقوال. باچا خان د خپل ژوند په اوږدو کې ډېرې ویناوې کړې چې عمده موضوعات یې تعلیم، عدم تشدد، قومي یووالي، سولې او د پښتنو بیداری وو. دلته یې جینی مهمه او مستندې ویناوې اقوال دي. 1. عدم تشدد په اړه: خدای خدمتګارانو ته زه تاسو ته هغه وسلې درکوم چې پولیس او پوج به ورته ودرېدلای نه شي. دا د پیغمبر صح وسلې دی، خو تاسو تر اوسه نه پوهیږئ هغه وسلې صبر او صداقت دي. په نړۍ کې هیڅ طاقت ورته ودرېدلای نه شي. 2. قوم ته بلنې: پښتانه ستاسو کور ویجاړ دي، پښتانه ستاسو کور ویجاړ شوي دي، پاچېږئ او بیا یې جوړ کړئ او هیر مه کوئ چې تاسو قوم یاست. Pathans, your house has fallen into ruin. Arise and rebuild it and remember to what race you belong. 3. د تاټتونو لپاره تعلیم تر ټولو لوی جهاد دی. صبر سلاح ته پنشالې ته باچا خان بن شاه بین گذرقت خمال اوخن سلید خدمت دی. هر هغه دین چې نړۍ ته خلاق قلتر سے متقنین قلت بقا ہے. ہر ولوتیم میں صوبات خورم نہائے. ظہوب القیمی ونوجم تب تک میں کرنیے لے قومی پرندلی دکتائے نمی قومی پرندلی دے چے یوالی او ملک جنبال چھڑدا وکے. غم استیائے کے قومی پرندول پین کرقدہ ہے. نوباتی تسپین پگیرتوی مهدو منی ودول بلړې ته هغه به خلکو ته ویل چې ټوپک نه قلم غورې دی او صبر تر ټولو قوي وسلې دی کې غواړې د یوې جانګړې وینا لکه د بنو جرګې یا